غندل خان غندل سیب تبرانا ورکوما مشر شاعر دے سینر شاعر دے ساسر اللہ سنو دیر اپڑا کاکے غندل خان غندل کاکا یو کتا دا سر شریکوما چی یارانو میں پا دی وجہ یاری را سر پریخوا یارانو میں پا دی وجہ یاری را سر پریخوا غریب و مبیوس و پیسے با میں خستلی سکار روزگار میں نکو بے روزگار کر دے دما بیکار کر دے دل ما مزے با میں خستلی او جی بادار تا چی بلالو نو جیبونا بے جرندکڑل وی وچی با میں شوندے امرسے با میں خستلی او غزل د سره شریکو مچی ز ارور د ګورم ستایا دونه په پختو کی ز ارور د ګورم ستایا دونه په پختو کی اتا چر علی گلی او خاتونه په پختو کی او پختون په سلو کاسو کې په دغه پی جندیشی دخلینه چراو باسی دخلینه چراو باسی لبزونه په پختو کی صدا چرا توای د پختو جب شاعریم نن راش ما ته وای شعرونه په پختو کی و مولا صاحب دای او کار دما د پار او کا دما په جانان او کا تعویذونه په پختو کی دوی مولا صاحب دای او کار دما د پار او کا دما په جانان او کا تعویذونه په پختو کی او پختون سره پختون چې وی پختون چې وی به پتا پختون چې وی به پتا به پختو شي بیا بس شي پختون چې وی به پتا به پختو شي بیا بس شي پختون سره به تل کوي کارونه په پختو کې او ها وای اول په نیغم لاوم اوس په ټیټه ټیټه ګرځم اتا چې ورا کړی گزارونه په پختو کې او بل شعر یې دی چې اخیری او شعر کوم چې غندل اب مرشی او نامه به ژوندې وي د چانه چې شي پاتې کتابونه په پختو کې